آیا دا پاکستان فوج او ادارے دا آئین منی کنا اذن اوس مدا یو تجزیہ کو آئین وائی چاہت جرم کڑائی جائے عدالت یا پیش کا دوی پکارو نو کارو نو کسان دی ولی دی عدالت یا نہ پیش کوی آم خلق آئین منی دا پاکستان تو طول لوی ادارے آئین منی دوی دا آئین نا انکار کڑائی جائے نوم دا پاکستان عدالتونو توائیو کدال دا چوکم غیر آئینی کار وکی تا سو پا مخصو موٹو ایک شنات لائی دا در طولو مطا غیر آئینی خبر ادا کدال دا خلق مرک لی عدالت پا نپیش کیری دا پاکستان پا عدالت باندے در طولو لویا بے باوری دا دا پاکستان پا آئین باندے در طولو لویا بے باوری دا چیف جسٹس تا سو موٹو ایک شنوات لی او دا میسک پرسن بہت مسئلہ دے ہمار کی او جا ہم دا مسئلہ جوڑا کرے دا آغتا دے سزا ورکی دلتا دا خلق بمت کے دورے رشتے دلتا دا آئین بانے سرا کرنے دی مختلف کامونا دی پنجاب دا سین دا بلتستان دا پشتنخوا دا گلگیت بلتستان دا میریان دا دوی جب دا یوبل دا بدل دی دا دوی ہر جب دا یوبل دا بدل دی تو پا آئین سرا کرنے دی کچیر چوک آئین ماتوی آئین دا منز اوڑی گدلتا ہیت نشتن پاتی کی گی دا چا دا دا ملک دا ماتوال و منصبی دی دا پاکستان عدالت تا دا دگی دا دگو منصبی کلک ایکشن واقعی پا دے باندے دا سنگ آم خلقو دا زورولو دا زفلو دا پارا آئین ختم کی گی او دا آئین دا شیر اندو کی گی دا یوز اللہ ہر جہنیلی چی مارشاللہ نگولی دا اول یہ دے آئین تا کنزل کڑی دی بیا دوی دا تا مارشاللہ گانے نگولی دی و دے خاورا باندے یو بل خبر در تا کوما دوی ایکشن ان ایڈ آف شیول پاور پنام باندے پا پشتن خواہ و سن کے یو آئین لگو کڑی دا او دا تا پیشور ادالات آگا آئین را کڑی دا چی دا سور قانون دای دا دا جبر قانون دای دا انسانی حکوم خلاف قانون دائی دوی لانل پا سپریم کورٹ کے پاگا باندے ستے واپس تلا یو نیم کال کی گی چہ آگا فیسلالا نوکل سپریم کورٹ چہ آیا داگا تور قانون چہ دلتا پرائیو ادارت یہ فیسلہ کڑے وا آگا تا دوی تور قانون ہوئی کون سپریم کورٹ تا اپیل کرو چہ تا سپلا یو ٹیو انسواری دا خبرا تا دے آئین تا دے آرڈینن ایکسر ان ایڈ آف سیول پاور دلانسا پر سنفا وطن غر کی گی تباہ کی گی خلق دلیلی گی دا دے پر خلاف کمہ دا پیشور ادالت پیشلہ کری دا مجبورہ خلق دا مظلوم خلق دا بے وسط خلق دا سنگیری او دا سنگیری دا اپیل کری چا آغا دے دوی لری کی دا قانون او دلتا دے دا آئید بلا دوستی رہتی ملکرو دا ٹولے آگا خبری چکوگی لے قانون لا دیکھو مگ آئین خبر رکھو دوی تل دلتا آئین او قانون ہم دا آو خلافی شمار کرائی دائی تو پھر پدے خاونا دا حق آواز پورتا کری دوی پدے آئین باندے دوی پدے دارو باندے دوی پدے قانون باندے رسان اللہ احسان ندائی دیوالائی محلی وزیر یہ دیوالائی دیوالائی توک چیزا امن مشتنے کبھی توک چیزا لا پتہ پتہ خبرہ کبھی توک چیزا انسانی اخوز خبرہ کبھی توک چیزا دگو پختنو منگی خبرہ کبھی توک چیزا دگو سنگیرو خبرہ کبھی مغا دوئی دا مجرم پر صورت کے جیلو دستا بزی اور توک چیزا دگو پختنو مجرمی کبھی اگو تا دوئی پروٹوکول ور کبھی اگو تا دوئی نارے ور کبھی اگو تا دوئی بنگلے ور کبھی اگو تا دوئی دیر سو ور کبھی دا جابر دا ظلم دا سندا تپختانے وینی نا دا غریاست تا مونگا دا خبر کھو تپختانے منتات زاڑی تپختانے پر یاد کبھی تپختانے سپنگیری درو خدرہ وطن دی تانا بستن لری آگا خانونا تا جو کھڑے دائی پی خبر ہمدائی باغا کی کبھی مائی مائی مروا مائی مائی مروا رکھا دے مجبور کھڑا بیا پر سن کم کے دیت یو خبرہ مدر سرمو بانی بیا با داو لسونا خبالے دا لسونا والا گئی بیا با تک دیر اندیس سے وکی بیا با چوک ندر سر بانی تو خلق سے تر دے آدھا کوئی نمج بورا گی دو پپختون کام با دے بکا ہما کہ دلتا دے باران دا دے صاف پتا
دی یخدا سنگیری ناستی زنانا ناستی دی سنجی اونر ناستی دلتا تا حق بشتا نکوی پس ولی ناور سر او دری بی دا بیوسا خلق دی دا زب بی جنم دا خلق تو کمرا ترا خلی دی دا هیچ دالت دا بیتالی نفاتی دی دالت نم بی جنی دا بیتالی نفاتی دی دفتر نم بی جنی دا به تعلیم او بیروزگار پاتې دي لار او درک نه پېژني دا پاتې د دغو بېوسه خلکو سره چې یوازې ژړا ورپاتې ده د دغې سره چې ته خپل پښتو غم نه ودرېږي څه پیغام ورکوې دا دلته یاست دا کوم دندی دا ګیده د دغو خلکو سره نه ودرېدل د دغو خلکو کومه خبره غلطه ده تا خو صفا خبره درته کوي چې زما ورور دی زما زوی دی زما خپل دی هغه کله خدا کړی وي دا عدالت خپله قانون څه دی چې کومه سزا یې درته لیکلې وي هغه ورته هغه خو درته وایي زه یې قانوني کار مه کوئ په دې کې هم نه ودرېږئ دا ښه خبره نه ده زه نن په دې ویاړ کوم چې چېرته مظلومان ناست وي دا ټوپۍ په همې خوا د خو ورسره ښکاري ورسره ناست ویا یو ځای د څوک وسی چې دلته ظلم او جبر و پی ټی ایم نه و هر ځای د پی ټی ایم ملګري د مظلومانو ملګرتیا کړې ده او د ظالم لاره یې نیولې ده ځکه جیلونه د دوی نه ډک دي ځکه لارې دوی ته نیولې کېږي ځکه دوی شهیدان کېږي ځکه د دوی سره خړ قبر واقعا کېږي ځکه سردار عارف اور پلوډي شهیدان کېږي چې ستاسو د دغو بېوسه مرضیو د دغو بېوسه سپینګیرو پلارانو خبره کوي د دوی نه دا مطالبه چې عیني ده قانونی ده او د انسانی ده ما په مزک کې جایزه ده نه په پښتو کې جایزه ده د دې خبره کوي په دې خاوره باندې دا خبره کېږي څوک وایي ترهاګري ده څوک وایي طالبانایزیشن دی څوک وایي اداري دي خوفیا اداري دي سپاره اداري دي دا ټول د دغه د دغه راول پنده کې مونږ دي یو څو څو کم د دې سره هیڅ تعلق نه لرو دوی دا فایل جوړ کړی دي دا دوی جام د راتو دغه خبرې کړی دي یو ان تر دا پرې چې وزیر اعظم هم په 2019 کې په امریکا کې دا خبرې کړې دي چې موږ ټول له لوبه کړی ده چې لوبه تا کړی ده مجرم هم ته بیا مجرم ته په دې خاوره کې جنگ چا راوړ چې څه څه پاره راوړ په دې اوس پښتون ماشومان هم پوهېدلې دي پښتون بچیان هم پوهېدلې دي چې دا جنگ د ډالر د ګټلو د پاره راوستل شوی و په دې جنگ کې پښتنو وینې تویې شولې په دې نه لاس پاس نه یک دي ګیره کړی په خپل تنخواه ور حساب کې دوی دومره بنګلې جوړې کړې دي چې د څولې دې بدل ته خرڅوي نور به هیڅ کوي ور سره خپل تنخواه خبرې نه دي د پښتنو په خاوره کې کوم جنگ راغی کوم ویرې توې ټولې په دې باندې په عربونو ډالرو خرڅه واخستي نن پښتنې باندې اوښکې تویوي نن پښتانه سپینځیري په لارو کې په اوسو کې بې وسه ناستي داغه په بدل باندې دغه جنلانو ځان ته خپل یو جنت په دنیا جوړ کړی دی د ټولو لسونو دا پاستای د دغه مظلوم ملګرتیا وکړه جنت ګټل غواړي په دې دنیا په دې دنیا سکون ګټل غواړي د دغه مظلوم په ملګرتیا کې دا چې زبر او زموږ ملګری به درته قسم ورکړي چې موږ دا د دغو مظلومانو په ملګرتیا پورې چې څومره تکلیفونه چې راکړي دي زموږ د سکون زموږ د زړه د سکون باعث جوړ شوي دي موږ په هر باندې کله هم درد محسوس کړی نه دی دوا درې هفته اول په ضلع محمد کې د دغو بېوسه خلکو یو احتجاجي درنه وه هغه ته موږ ور روان وو لاره یې ونیوله په هغه لاره کې دیکې ورته وه په هغه کې چې کوم ملګري مرسته کوي انګریز او وحی تخا یې ونیول هغه هم گرفتار شول نورو ملګرو باندې فایرونه وشول او لاره یې بنده کړله
تبتر تو لار بندوی آتا نسایی دلتا بیا همون پیوزای سرناسیو پیوزای سرولاریو دفتون بلاری بیا هم پیدا کی دفتون کم با بیا هم لاری پیدا کی خود دوی دقا خبرا دقا حرکت چه دوی دا مظلومان و دا مظلومتیا دا پارا لار بندوی دا انتیایی دا سرم بایستای دا زمان دا کبتون وطن تکوم دا ملمفاله و دا فرواله یو لوی روایاتی دا غیر بناتی دا دا غیر زنی روالی ملگرو پده خاورا باندی جترنن و رد پوری ترنن و رد پوری دوم را ظلم جبت سوائدائی اگا پا کن زکر که هم سوائدائی دا غیر دا تپوز دا پارا دا غیده حساب کتاب ده پاره با ده پستون گره ده گره پر آخیره و ده پر اولاد بی دا جابر دا ظالم دا چه چو کم هم سکل راوڑی دا چه کم هم توان راوڑی دا چه کم هم خبر راوڑی دا اسکر رازی پا کم سکل که رازی دا ده پراکسیز رازی پا کم سکل که هم رازی تو یوم دی پکنا پکرا سینا پر لسکر پکرا تاو تڑی بیا با هم دخپل خامری دخپل مظلوم و لاز دخپل دیوت خلق و خبر هم تاو آگا دوی دا پارا دا مبارزه هم تاو دا یو خبر دادر تکوام دادتا دانا پتا افراد دیر پرانی راز ندی پساد نکرتی پیرو اگو تا تقویه خلقكم من ذریت الاول بن گئی اغوطا جدا خبر کوامو تاسو چه مایوسا نسائی تاسو چه مایوس نسائی چه ترسوز تاسو مسئلہ نوی حل سویے پر آغا پر بدا خان پر دا پی ٹی ایم ملگری ویلے تاسو پر بوالاڑوی کموم چه کومم تکلیف رازی آغا دراسی کموم چه کومم کورونا لگوی آغا دو لگوی کموم دا جیلونا دا کمی که افایان کمی اگه دو وکی خود دادنو مظلومانو و محکوم کامل گردیابا مبتلا هم پریندو تاسو پرا بولادو آقا ظالم آقا جابر پچاور تا سکینا کسان اسوا کولای آقا چچاور تا رسیا خبران اسوا ورتا کولای کولای دیگی تحریک و داس سپینو سپینو خبران اسوا ورتا ویل تترو تا پریانباس کبر دا محکوم و پختنو دا ملگردی لارا دا خپل وطن سرا دا خپل محکوم و خلق سرا ادردن دا پلار دی کنارا پا تفاریت کے پاتی دی دا دیکی نسل کو ویرا کے پاتی دی زکی ذات پختن و آئیو خواب خواب دا خپل مطلوب لکھا دا لا دا دا سبوت تای اور توب چی دا پختنو سرا ادریگی تن کام پا ظلم کدائی نن کام دا جبر لانده جوان تیروی نن یه ورد دا نن دا ادره دل ورد دا بلا ورد نده داسه نن چه ورسنه نه ادره دل بلا ورد دا هم دعوه در اونده ندا نن دا دوگه مسلوم و سخته نو سنه ادره بی بلگرو باران دای دلتا گرد سنه سپندیری او زمان من دی ناسی دی اگو تا بیا بیا خبر کهو اکلا با مایو ساکی گئی نا که ترسو و دی خبر پی دی ایم بی ترسو چی یو پختون بندائی پی دی ایم بی و ترسو چی پی دی ایم بی ساس را بولا بی دا چو تو دی ایم بجاری بی دا مبارزا بجاری بی دی ستڑی نسوی دی بیساب را نسوی دی استقامت و نبیلی دی صبر و نبیلی چه نظریه ده خود کام ده خدمت و نبیلی چه ده خود کام ده محکومیت نه ده اصل و فکر و نبیلی ده دلک ورسی ده مضبوط ورسی من با ده خود خوری ده ده سجوان چه اگه پرواکنی ده زرواکان و ده برواکان نداریوی برازو پره با ده مبارزه جاریوی ده کام ده وطن هر زرگ میرائی هر وقتی که آقا طول کنده اگه دول پده سر خلاس نی تا دیده زند بویا که
چه پسخت آمد با دا تحریک ولاد بی نازا دا تحریک مضبوط کا چه تو دا مضبوط بی دم کبا دا مظلومان و راقوبان کل که خبر مضبوط بی تیرا اب تب که اگر جرنل خبر کولا چه ممتا احساس وشو نمیسنگ پرسن خبر کولا رو رو با یو یو رازی او احساس دور سکیدی رو رو با یو یو تنمائی سرازی سلویس کالا ول بختنو مشانو ورطو ویل چه بپردو چکونو که مال وزا دا خاورا با نقصان تسیخه دی نای منل ننوائی آگا خبری تیخ بی لس کالا بس با دا پی تی ایم هم دا سیادا بی چه دا تیخ مو دا او سایی خبری کولی دوی غلط مو اگر دے بند کی پرون ہم پجانی خیلو کے سلور دا کم مرزوانان چھ دیر لسولس کالون عمر یو دا غولا سنا چھ دلی دی تالتا کلا دا گوڑ طالبانو پنامو کلا دا بیٹ طالبانو پنامو کلا دا ادارو پنامو دا پشتنو وزن شروع دی بوم دا دا بڑ بید دارو دا پالی سید منو پدے خواب رسولا ہیچ مند پالو خلق با آسان تا من دوائی من با دا مشکل وقتی دا پلکان سر اپنی گوشتی دای مانتا سر اپنی گوشتی